کابل په هوایی ډګر او د زابل په ولایتي شورا د طالبانو ډله ایز برید د ترهګرۍ په وړاندې د لویدیځ پر کړنو د ولسمشر کرزي نیوکه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د جوړښت دندو او صلاحیتونو د قانون تصویب د عراق په چاودنو کې د 22 تنو وژل او د 13 تنو ټپي کېدل او ملي شورا ته د قانونو د نوي قانون د مساویدې په لیږلو ټینګار. د لوی خدای په نامه د لمر او طلوع نیوز خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1392 هجري لمریز کال د جوزا د میاشتې شلمه چې د 2014 میلادي کال د جون له 10 سره برابرېږي. پاملرنه وکړئ د دې ساعت خبرونو ته. و تن ځانمرګو برید کوونکو نن سهار د کابل په هوایي ډګر برید وکړ. برید کوونکي په سپکو او درندو وسلو سنبال د کابل هوایي ډګر سره نږدې په دوه ودانیو کې ځای پر ځای شول او له همدغو ودانیو څخه یې د هوایي ډګر ځینې برخې په نښه کړې. د امنیتي ځواکونو او برید کوونکو ترمنځ نښتې 4 ساعته دوام وکړ. په دغه برید کې امنیتي ځواکونو ته هیڅ زیان نه دی اوښتی، خو برید کوونکي ټول ووژل شول. په دغه برید کې دوه ملکي کسان هم ټپیان شوي دي. دا ځل برید کوونکو د پلازمینې تر ټولو مهمې سیمې یعنی د کابل د هوایي ډګر پوځي برخه په نښه کړه. و برید کوونکو چې په سپکو او درنو وسلو او همداراز ځانمرګو بریدونو په واسکټونو سنبال وو، د کابل پر هوایي ډګر د برید کولو په موخه د دوشنبې په ورځ ظاهرا په اسانۍ سره وتوانېدل چې په دغه ودانۍ کې ځای پر ځای شي. له همدغو ودانیو څخه د دغو برید کوونکو توغندۍ بریدونه پیل شول او د چاودنو غږ د کابل د سهار ارامي ماته کړه. 4:50 دقیقه بود. من می جلسه می گرم باز کردم، پاس دایر خوردم، اومدم بوتر خدا ایجا استاد کردم که شروع شد میجه میدان گرم باز در رای بود. امنیتی سواکون سیمی تا ورسیدل او د دغو ځواکونو او برید کوونکو ترمنځ نښته پیل او پر لپسې ډزې او چاودنې ترسره شوې. هغه تصویرونه چې زموږ فلم اخیستونکي برابر کړي دي د دې ښودنه کوي چې یو شمېر توغندۍ د کابل د هوایي ډګر پر پوځي تاسیساتو لګېدلې دي. یو بسیار راکتای بسیار خطرناکې د داخل میدان هوایي کابل شلی کدن بعد از مدت دیگر پلیسای نیروی امنیتی جمع شدن. هغه ودانۍ چې برید کوونکي پکې ځای پر ځای شوي وو د الوت له کرښې سره یې لږ واټن درلود. له همدې امله پوځي او ملکي الوتنې د 2 ساعتونو لپاره وځنډول شوې. ډزې د دې لامل شوې چې خبریالان په دې ځای کې پناه واخلي او امنیتي ځواکونه د پیښې ځای ته د نږدې کېدو اجازه نه ورکوي. په دې نښته کې امریکایي پوځیان هم تر سترګو کېږي. د نښتو له پراختیا سره د ملي اردو او ناټو چورلکې هم د پیښې د سیمې پر سر لیدل کېږي. امنیتي ځواکونه هڅه کوي له ځانګړو راودو څخه د برید کوونکو د له منځه وړلو لپاره کار واخلي، ځکه دغو ودانیو ته څیرمه چې برید کوونکي پکې ځای پر ځای شوي وو کورونه هم موجود دي. نیروهای امنیتی ما فعالیت درست کرده نمیتونه نیروهای ملکی او گار میشه و خاطر از این حال هم جنگ راست. لسلور و ساعتون و روستا امنیتی سواکونه ده برید کوونکو پل منزولو بریالی شول. دو برید کوونکو لزان سر چاودی دون کی توکی و چاودول او 15 نور ده امنیتی سواکونه لخواه و وجل شول. ده غزواکونه پسلور و ساعتونو کی ده برید کوونکو پل منزولو کی زانون بریالی گنی. دو غزواکونه پدی نخطه کی تلفات نلرل. نیروهای امنیتی شما کوچکترین صدمه و آسیب نرسیده، با مهارت مسلکی بسیار خوب وظایف انجام دادن. اینا رو در ظرف چند ساعت تمام از بین بود. شما تصاویر شبیه ببینید که هر کدام از اینا به حلاکت رسیده و این قدرت است و این باید یک تضمین باشه برای آینده افغانستان و مردم باید اطمینان داشته باشه که نیروهای امنیتی شما میتونه با بدترین نوع دشمن مبارزه. دغه موټر د برید کوونکو له چاودیدونکو توکو ډک و. دا موټر امنیتي ځواکونو په راکټ سره وچاوداوه. دا هم د پیښې په ځای کې د برید کوونکو مړې دي. طالبانو د دې پیښې مسؤلیت منلی دی. له بلې خوا په دې پیښه کې د برید کوونکو په له منځه وړلو کې د امنیتي ځواکونو د فعالیت ستاینه شوې ده.
صنفي اتحادي او لخبريالان نسخه د ملاتړ اداري هم لخبريالان سره د امنیتي ځواکونو د همکاري ستاینه کوي. افغانان هم د دغه راز بریدونو په کنټرول کې د امنیتي ځواکونو توانمنۍ د هیلي وړ ګڼي. جای افتخار است که نیروهای امنیتی ما به او حد رسیدن که خوشبختانه بدون کدام تلفات بدون کدام چیز میتونن آل قادر به ای شدن که خودشان از خود وطن خود دفاع کنن. داسې ښکاري چې اوس طالبان له بل هر وخت زیات پوځي سیمې بهرني او افغان پوځیان په ډله ییزو او ځانمرګو بریدونو سره په نښه کوي چې ډیری دغه بریدونه د نښتو لامل کیږي، لکه د دې ځل په شان چې برید کوونکو د کابل د هوایي ډګر پر ځینو برخو برید وکړ او له امنیتي ځواکونو سره څو ساعته نښته روانه وه. له دې سره د وسلوالو برید کوونکو یوې بلې ډلې نن د زابل په ولایتي شورا برید وکړ. د زابل ولایت امنیتي چارواکي وایي چې د برید کوونکو یوې وکسیزې ډلې چې په وسلو او چاودیدونکو توکو سنبال و نن له غرمې مخکې د زابل په ولایتي شورا برید وکړ. د زابل د امنیې قماندان په وینا د برید کوونکو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نښته کې یو پولیس وژل شوی او د څلورو پولیسو په ګډون شپاړس ملکي کسان ټپیان شوي دي. دا زابل د ولایتي شورا پر ودانۍ ډلهییز برید وشو. دغه برید د کابل پر هوایي ډګر له برید څخه شپږ ساعته وروسته ترسره شو. د زابل د امنیې قماندان وایي د برید کوونکو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نښته له غرمې مخکې له هغې وروسته پیل شوه چې یو برید کوونکي له چاودېدونکو توکو ډک موټر په چاودلو سره د نورو شپږو برید کوونکو لپاره لاره پرانیسته. نوموړی زیاتوي په نیم ساعته نښته کې ټول برید کوونکي ووژل شول. د زابل د امنیې قماندان وایي په دې پېښه کې یو پولیس مړ او د زابل د ولایتي شورا د مرستیالې فوزي یونیسي په ګډون اتلس نور ټپیان شول. په دوه موټر کې پلنکو چې یو مازدا موټر چې په دې کې مواد په ځای کړو د غوښتو چې د شورا ولایتي د شار له خوانه دیوال له منځه وسي او مسله کسان ور داخل شي او بېګناه خلک له منځه وځي. خوشبختانه چې کله چې انفجار کیږي د یو موټر له منځه ځي د بل موټر پرسونل پیاده پرسونل زمونږ د پولیسو له خوانه له منځه شي. د زابل د امنیې قماندان وایي په ټپیانو کې څلور پولیس هم شامل دي. له بلې خوا د زابل د عامې روغتیا مسؤلین د نوموړې پېښې د یو شمېر ټپیانو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ بولي. د هیواد د کشفي او استخباراتي ادارو کمزوري د هیواد په ځینو برخو کې د ترهګرو د ډله ییزو بریدونو د زیاتوالي لامل شوی دی. ډېری کارپوهان که څه هم د دغه شان پېښو د کابو کولو لپاره افغان ځواکونه ستایي، خو د هیواد په کشفي او استخباراتي ادارو نیوکه کوي. په دا سال کې چې ولسمشر په دوحه کې له طالبانو سره په احتمالي خبرو بوخت دی، خو طالبان د افغانستان په ځینو سیمو کې دا ځواک د ښودلو په حال کې دي. یوازې د دوشنبې په ورځ د افغانستان په څو برخو کې ډله ییز بریدونه وشول. په دې ورځ لومړی ډله ییز برید په پلازمینې کې او وروسته په زابل کې دې ته ورته برید ترسره شو. استخباراتي او کشفي ادارې په اصل کې د یو هیواد سترګې او غوږونه بلل کیږي. د دغه راز بریدونو کمښت یا زیاتوالی د نورو لاملونو تر څنګ تر ډېره د استخباراتي او کشفي ادارو د فعالیت په څرنګوالي پورې تړلی بلل کیږي. امی جنگ حاضر مطلقا جنگ استخباراتی است. کشورهای مثل پاکستان که در جوار ما قرار داره میخواد به اهداف شوم خود در داخل این کشور برسه که بی ثباتی افغانستان است. از آن جایی که ما به سرسپردگی نیروهای امنیتی خود یقین کامل داریم، اما ما نقص در ساختار تشکیلاتی نیروهای کشفی و استخباراتی ماست. ما نو امکانات داریم، نو تکنولوژی داریم، نو ساختار داریم که در محلاتی که علی ما پلانگذاری میشه آگاهی کامل پیدا کنیم. یوازې د دوشنبې په ورځ شپاړس برید کوونکو د افغانستان پر ځینو سیمو بریدونه او له افغان ځواکونو سره یې نښتې وکړې. آیا دا د طالبانو د توانمنۍ د زیاتېدو ښودنه کوي؟ دشمن قوي نه است، ولی حکومت ضعیف است، سکتورهای ما ضعیف هستند. مشکل پاکستان خو دسته تخریب افغانستان، تخریب نظام افغانستان در عمق استراتژی پاکستان هست. او عملا اعلان میکنه که تا ما قانع نشیم حکومت افغانستان به پایستاد شدن از ما ناممکن است. پس ما چی کنیم؟ اونا در عمق استراتژی خود تخریب قرار داده، ما باید در عمق استراتژی که اصلا نداریم، ما باید در عمق استراتژی خود استراتژی دفاعی و استراتژی خونسرد ساختن عملهای تخریبانه از اینا را باید داشته باشیم. د دولت مخالف وسلوال په داسې حال کې د افغانستان پر ځینو سیمو ډله ییز بریدونه کوي چې ټاکل شوي ده تر راتلونکو دوو اونیو پورې افغان پوځیان د ټول هیواد امنیتي مسؤلیت پر غاړه واخلي. خو که د دغه راز پېښو او ګواښونو ریښې له منځه لاړې نه شي، آیا په افغانستان کې به تلپاتې سوله او امنیت ټینګ شي؟ طالبانو په کندهار ولایت کې د یولس کلن ماشوم سر غوڅ کړی دی.
د کندهار د والی وایان وای چې دا ماشوم با تل د افغان پولیسو په پوستو کې د پاتیشونو ډوډۍ او راغونډولو په موخه په ژیړۍ ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو پوستو ته ورته، خو له دوه ورځو راهیسې نوموړی د طالبانو لخوا وتښتول شو او وروسته له هغه نوموړی د جاسوسۍ په تورې وواژه، خو طالبان د کندهار د والی دا ویناوې ردوي. د ترهګرۍ په وړاندې جګړې په اسلامي هیوادونو کې توندلارې زیات کړي دي. په قطر کې د امریکا او اسلامي نړۍ په غونډه کې ولسمشر کرزي ویلي په اسلامي هیوادونو کې باورونه دغه ټکي ته چې لویدیز هیوادونه توندلارې پیاوړي کوي ډېر شوي دي. ښاغلی کرزی خبرداری ورکوي چې د ترهګرۍ په وړاندې د جګړې په پیل سره اوس له افغانستان او پاکستان څخه د توندلارو لمن مالی او نایجیریا ته پراخه شوې ده. یو لس کاله مخکې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه پیل شوه، اوس چې له دې جګړې له یوې لسیزې ډېر وخت تېرېږي ظاهرا د هغې پایلې د اسلامي هیوادونو لپاره په زړه پورې نه دي. په دوحه کې د امریکا او اسلامي نړۍ په نړیواله غونډه کې په اسلامي هیوادونو کې د توندلارۍ د لمن د پراختیا په اړه چې افغانستان، پاکستان او آن افریقایي هیوادونو یې له کړکۍ سره مخامخ کړي اندېښنې څرګندې شوې. grateful to the United States ما له ولسم شوبما او د لویدیزو هیوادونو مشان سره په زنون خبرې کړي چې آیا موږ له ترهګرۍ سره په مبارزه کې بری ته رسیدلی یو، آیا د ترهګرۍ لپاره تعریف لرو، ترهګر څوک دی، آیا باید ترهګرۍ د افغانستان په کلیو او کورونو کې ولټول شي او آیا د ترهګرو مرکزونو ته مو پاملرنه کړې ده. ولسمشر کرزی وایي هغه جګړه چې له دودرو لومړي میلادي کاله وروسته د ترهګرۍ په خلاف پیل شوې نه یوازې د افغانستان او سیمې لپاره د پام وړ پایلې نه دي لرلي، بلکې منفي اغېزې تر افریقا او د نړۍ تر نورو برخو پورې پراخ شوې دي. له دې سره سره نوموړی خبرداری ورکوي چې د لویدیز لخوا د افراد پالنې د پیاوړتیا په اړه ذهنیتونه پراخ شوي چې پاکستان د دې ښکارندې په پراختیا تورن دی. رئیس جمهور افغانستان ما در ابتدا تذکر دادم که تاکیداتشان یا اتکای نظرشان متاثر است کشمکش های است که در این اواخر با غرب دارند و با غرب مواجه هستند. هر تحولی را به او سمت توجیه میکنند که زیادتر با حقایقی که وجود داره میتونه همخوانی نداشته باشه. اصل بنیادگرایی را خودش بوده، پیش از این بوده، اما شاید حضور غربی ها بیشتر این مسئله را یعنی تشدید کرده باشه که افراطیونی بهانه به دست شما باشه که مردم تحریک کنه که نه گویا غربی آمده میخواد با اسلام مقابله کنه. خو هغه څه چې د هیواد د سیاستونو بدلون او همداراز د ولسمشر له غبرګونو ډک چلند بل کېږي له نیوکو سره مخامخ شوی دی. کارپوهان وایي له غبرګونو ډکې ویناوې له لویدي سره اړیکې ترینګیري کولی شي. نتایج و عواقب صحبت های احساساتی و عاطفی به حساب نفی کشور واقع نمیشه، به خاطر از اینکه شما ولو هر سیاستی را در برابر کشور را داشته باشین یا هر ذهنیت داشته باشین او را به شکل دیپلماتیک ابراز میکنین تا اینکه طرف مقابل تخریش نکنه. پاکستانی که میشه به افغانستان انتحاری میفرسته، کشتار و ویرانی میکنه، به نحوی از او دفاع میکنه. من فکر میکنم که صحبت های رئیس جمهور هرگز صحبت های نیست که منافع ملی مد نظر گرفته شه، بلکه تمام صحبت هایش تخریب کشور و مشکل آفرینی است. ډیری کسان په دې باور دي چې د توندلارو او ترهګرۍ ریښې په پاکستان کې دي چې د کارپوهانو په باور دغه هیواد له توندلارو څخه خپلو موخو ته د رسیدو لپاره کار اخلي. اوس چې د ترهګرۍ په وړاندې جګړه د افراد پالنې د پراختیا عامل ګڼل کېږي، څه زمانه شته چې د ترهګرۍ په وړاندې جګړې په پای کې افراد پالنه هم له منځه ولاړه شي؟